أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الانفال ربط امداري آلته دعوت تذکره ذکر کړه التشجيع بالدعوه. دی مقام کې وایي چې دعوت نورسته الله او نظامیه مقابله پکار دی دشمن سره جهاد مسکول پکار دی. آلته نقلی دلایل ذکر کړل نوح علیہ السلام، هود علیہ السلام، صالح، شعیب. دی مقام کې وسوي چې کله نقلی دلایل بیان کړي شي داخله کې بهم نه مني نو الله سره جهاد پکار دی. داور صورت امدانا غنیمتونه صرف الله او رسول لري. ادھر پاره وړي ایتونه راوړي دوی شي دي. اول څه تقریبا 40 نمبر آیت پورې اول کې دعوه کړي دین اور سره مومنانو صفات ذکر کی څلورم پورې پنځم کې باول علت ذکر کړه پاره دې چې غنیمتونه د الله او د الله د رسول لري څنګه تیر استلې. شپږم کې بایبل، وم کې بایبل، اتم کې جواب د سوال ذکر کی چې دا جهاد الله ولي فرض کړي حق الحق الله وی حق کله کار کوي چې کله مجاهدین دشمن سره ټکر وایي. نام کې بایبل علت. لسم کې وایي چې ملائک مراولېګل لیر مقصد بده کې ثبت منان دی. ولسم کې بایبل علت، ولسم کې بایبل بیا لسم کې وایي چې د خلکو سره دښمنی والی کیږي دوی د الله او د الله د رسول مخالفت کړي دي. پنځلس کې به آداب بیان کی. مجاهد انسان چې میدان د جنگ کې مخامخ شیشه بناړي کشه ورواړه ولا الله دې باندې ما غضب دې شي جهنم دې ډېر بچي دا ورته صرف تکتیک کوي یا دا قشام بل جماعت ځان وسې مرشیلا خیر دی. ولس کې بوې شي انسانانو بل علت واوري غنیمتونه د الله څخه د دشمن دیش بدل لمرمۍ 400 لیدا الله نن نس کې بل علت شلم کې به یو ادب بیان کی. مجاهدین مکه کله نبی چې اطاعت الله او الله د رسول شي خبره ومنه. دین ورشه به علتونه بیان کی دریش پوری چلیرش کی بوئی چې ګورا جهاد ځکه به کوی چې بده باندې تاسو الله ژوند دې ژوند. پنځیش کې به وجه ذکر کې د جهاد کدا مجاهدین نه الله دې خلکو باندې عذاب راتلو ټول به برباد وي. لوی فتنه الله راشد ملک لبه. شپږیش کې به بل علت بیان کې مقصد بده کې نعمت ته کم وای الله یې ګوره ما زیات څه کنه طاقت مې درکې تاسو تمکین. ویش کې وای چې مجاهدینو خیانت مکوي الله او رسول سره کمی چې موارنه سر روپیانه چې سپارلې شوی دي جبهات مجاهدین هڅه دي کې خیانت نه کوي. اتیش کې به دنیا نه بیرغبتی ذکر کی انما اموالکم واولادکم فتنه داخل خیانت وري کوي الله دې بچی غم وړي بنگله جوړه کوي. نیش کې الله ترغیب ورکي به تقوا له شان د مجاهد دا چې هغه متقی تقوا صفیدین. درشم کې الله بل علت ذکر کی غنیمتونه ذکر الله او رسول لري دي کافرانو د نبی په خلاف باندې پروګرام جوړ کې الله یې ما بچ کې. درش کې بل علت دو درش کې به جواب د سوالي دي خلکو چې د نبی مخالفت وکړي نو ولې عذاب پیرانغه وانت فیهم رسول الله چې علاقه کې موجود عذاب نه راځي به سوال چې کله نبی صلی الله علیه وسلم هجرت کوي نو ولې به په عذاب رانغه وهم یستغفرون دوی د الله نه بخنه غواړي. چلیږي څلور دیش کې به جواب بل سوالي
دوی وای موږ څنګه دوی سره وځي دوی خمول جماعتونه جوړي پرشونه اخلي يهود نصاراتونه جماعتونه جوړي پلاني ځای کې دمر لاګه باندې جماعت جوړ شو پلاني ځای کې دمر الله جواب وکي جواب حاصل لري جماعت جوړي تقوا والا به جوړي يهودي څخه کار شامل جماعت جوړي په پیسو باندې جماعت جوړوي الله وای پنځه دیش کې جواب بل سوال وکي اې دي يهودانو سوارو ملګری خو منځنم کوي عمره رمزي حج رمزي دوسر څنګه مجاهد اعلان کو الله دې د موږ څخه برباد دي لکه لاسونه پړه کول دې موږ کار نه کینې پرې ګیرا تر سوچي طاغوت نه کامل معنا جدا نشي شپږ دیش کې به جواب د بل سوالي داخل خو دې مل راغلي ډېر نشه باندې کې قراردادونه وکړل الله دا به هر څه دوی نه پاتې به ارمان بکئی و دې جواب د سوال ليميز الله الخبيث من الطيب اې دې جهاد پیدا سره الله وی ګنده او پاک جدا کو جا چمی پر پېښې هر سړی وي مومن ایسه په فرض کوم یو ګورم کنه چې دا داوی څنګه دي څومره چې داوی دي خلکو کړي وي دین اورسه به مقصد د جهاد ذکر کینا درش کی حاصل بدای اصل کې دا جواب پار د سوال سو پورې موږ جنگيګو چې کله د الله بسمه کمان الله اسلامي نظام راغی چې دانی الله پرې دې بناسله سروي کې الله بیرغبتی ذکر کی کوم انسان چې ودرېږي نه د الله دین د خدمت لپاره الله عزو زو ستایت کولاړم تاسو ودرېږئ دې جن ورسره به دوی مېسا اول آیات کې به یو سلبي کې به دعوه ذکر کی مصرف دو سلبي کې به بل علت ذکر کی د دې حاصل بدای چې انسان د نبی صلی الله علیه وسلم قافله په اعلان طرفه دشمن په پاس باران وکي داسمه کې اکلا کړه هغه مات کړ دا کارچا وکي الله درې سلوي کې به بل علت خوب کې بل کم خار کړ پنځه سلوي کې بل یو ادب ذکر کی ادب بده اذکر مجاهد جهاد د جن الله ذکر وکي نا پرمانه نه بنه کوي اطاعت الله او الله رسول خپل مابین کې مجاهدین الله اختلافات نه کوي کې کمزوري وشي الله دبدبه ختم شي څنګه دبدبه ختم شو سنمیو خپل مابین کې لانه نومي الله ورکه اسمه کې نه دا مقتول کې نور خلق الله را پیدا کړ تجربه دا کار شو ضعفا مجاهدین وو لې طاقت ور باندې ختم کې خپل مابین کې خیر اړم کړي الله غلوب د مون سره ورکه د شي ځوانان الله را پیدا کړو چې الله دوی سره مینه کوي دوی د الله سره د دین په باره کې نشانه یریږي نه لا يخافون لومه لائم و سلوي کوي تکبر منه کوي دین ورسره منافقانو حالات ذکر کی منافقان د مجاهدینو باره کې وشي داړي سادهګان دي د خپل دین دومره غلا دوکا ور کړی چې د ژوند نه استلی بالکل به بر فرعون حالات ذکر کی مقصد بده چې انسانانو زه بچا نعمت وکم هغه نه تغیرون تر څو ورشه نه شکر ونی کی دین ورسره منافقانو حال راوړي و پنځوس کې بوې فشر بهم د څه سزا دشمن الله ورکه چې ورسره تاریخ ګوري خلک یې نرمي بنه کوي خطرناک سزا شپېته کې بوې چې مجاهدین د دشمن مقابل کې هر قسم اصلي ټریننګونه وغیرہ زده کی واعد لهم استطاعتم مقصد بدی د الله دشمن ور باندې راوي به ابو شما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى اليكم وانتم لا تظلمون مجاهد باندې کوم خرچه کوي الله یې تاسو ته پورا اجر درکړي کمبود محمود بنئ یو شپته کې ادب ذکر کې خاص امر الله تیګه دشمن شرط اراده رسول هوا تم سره کو اول دعوت باغ رسول کوي دین اوري سره قران عظمت به الله بیان نبی صلی الله علیه وسلم نبوي چې عملګر راتېش کراوي پروا په جهاد وش پته کې بل عدالت چې کله الله دشمنان میدان د جنگ کې ونیول پیسې میسي مقصد مګر زوي ذبح کوي حلال کوي وینه تویا کوي
نو شپته کې به جواب د سوال وکي چې دي مجاهدون غنیمتونه واخصنه حرام دي نه الله فکلوا مما غنمتم خريوس اوی کې بداو چې ګوره په شدت باندې ایمان راوړي عباس ویلی وو کې ایمان درکې الله مال درکې داوی کې الله به تقسیم دي مسلمانانو کې څاک شامل مهاجر دي مجاهد دي بعض انصار دي چې کوم سړی دشمن سره وشي کې اوسانه کومک طرف کې الله کومک وکا درې کې بو چې کافرانو د کافرانو ملګری دي دا یاد ساتي که چرته الله جهاد نه تكون فتنه في الارض وفساد كبير لفتنه برش دا خو د مجاهدینو د مخنی ولیدا به ترغیب هجرت لا اخر کې بو وای چې مهاجر دیو کدا نور دیو بل سرونه لري لیکن میراث کې به نسب معتبري بسم الله الرحمن الرحیم يسالونك عن الانفال داخله پوښ کې انسان مبارک غنیمت کې اختلاف راغی چا ویل چې څنګه حق دی کوم چې جنگ اعلان و سپینګری وې څنګه حق دی مونږ کومکونه کړی ما شومان زنانه ویل مونږ وبر اوړي الله ویل چې هیڅ اختلاف لري کوم کوي غنیمت الله او الله د رسول دی انفال جمع نفل کې معنا ده جهتی غنیمت لم جهتی په دې مناسبت باندې ویل کې چې مقصود بزا خد الله رضا نه کړه دا سرباره پکې راشي قل الانفال ورتو يا انفال غنیمتنا د الله دی او رسول د الله د رسول یو څوک نمبر آیت وی فتقوا الله تعالی نو ویریږي واسو ذات بینکم سلو کې خپل مابین کې خپل مابین کې مجاهدین څنګه لاندې وسی او به غنیمت پسر آیات دلیل په دې چې کله تقوا په انسان کې نه الله جنجال نه راځي تقوا نشتا واتو الله خبره من الله او رسوله او الله د رسول ان کنتم مؤمنین وجدا شتاش کې ایمان دی ایمان چې بچا کی الله او رسول به ملي نو خپل مابین کې الله اختلافات مکوئ تقوا اختیار کړئ ورسات کې الله سره مؤمنانو تشریح کوي اڅوک دي انما المؤمنون يقين مؤمنان شري الذين انسانان دي اذا ذكر الله چکل آیات چې الله وجرت قلوبهم نور پیږي داسونه زړه رپیږي آیات باندې سوال دی دلته ویل چې الله یا شي وجرت قلوبهم زړه رپیږي بل ځکه وایي چې الله په ذکر باندې اطمینان د زړه راځي اطمینان دا معنا آرام نو ټکر راغی وجل کې معنا دی جواب داري اول کې راشي اخر کې به اطمینان فهم د جانم د آیتونو مبارک یې د جنت د آیتونو مبارک اطمینان دریم د باز انسانانو یره د باز انسانانو اطمینان دا دواړه صفاتونه به انسان ځان کې پیدا کی بل صفات واوري التاثر بالآیات د نبی صلی الله علیه وسلم ملګری کې دا چې د قران او سنت نه بیرنګ اخصو حدیث کې راځي یو ورځ جمعه لراغه د نبی صلی الله علیه وسلم ابي طالب العلمان هو اصحاب الصفا دې سره کې نش نور دوی ویلي خوشاله شي بن نور التام کامل رڼا باندې عبد الله ابن عمر فرمایي ویدی حدیث به صحابه باندې سیاستو کې چې منکر ورته مخلو کاته بالکل تابع ګمان کول شي موس مخ رڼا ده بل حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم له تقریر وکي دجال د فتنې نه مخ کې وی تاسو باندې فتنه راشي مصیبتونه فزت جمعنا شغو والده مسلمانانو د مجلس یو شغا یو بل حدیث کې راځي یو صحابي وګړي واینا سجړلې چا دې پښتنو کې چولې عبد الله ابن مسعود فرمایلی چې رسول الله فرمایلی سی ویلې
د چا په زړه کې چې نظرې په اندازه باندې تکبري وي د شي انسان بر سره جنت تم داخل نشي جړل باغې جړاګانې ورو دوی لراته نو اثر اخصل رنگ د قران او سنت نه دا به د مؤمن صفت دي چې ولو سره شي علیهم په ایمان آیاتونه د الله تعالی زادتهم ایمانا جته به دوی له ایمان شیخ الاسلام ابن قیم هغه لیکلي بدايه او تفسیر کې یو زیاتواله په اعتبار د عمل له بل په تصدیق عمل خو خامخا زیاتیږي هر چې تصدیق دی ایګه اختلاف دی باج علماء نه مني ځکه ایمان چې تصدیق زیاتیږي نه خو چې قول لا زیاتیږي د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مسلک هم داري چې ایمان زیاتیږي او کمیږي د ایمان معنی لغوي معنی اصطلاحي ایمان بشید یک مرکب زیاتیږي او کنه زیاتیږي محل د ایمان سره په کوم شی باندې زیاتیږي استثناء په ایمان کې سره جایز کنه روا ایمان تخریبی کې پسو الذين يؤمنون بالغیب دا تفسیر ټول ویل شي نو ایمان دوی له زیاتیږي وعلى ربهم وخاص پر خپل ربانی يتوکلون ځان سپاري توکل دا معنا تفويض الامور الى الله تعالى ثقه بحسن تدبيره بس کارون الله رسپارل اسباب به استعمال کی د دې سره سره به شوی الله واستبي بل صفته واوري الذين امنوا من انا انسانان دي يقيمون الصلاه الله پابندره مانځ کوي وختي کې همیشه کې معنا باندې نظام کوي د رسول الله تابعداري خاص کر خشوع وغیرہ دي ته ویل شي عبادت مالی بدني وش عبادت مالی راوړي ومما رزقناهم باز د اسنا چې موږ دوی لور کړی ينفقون خرچم کوي واجب موږ کار نه کوي بس موږ جیب نه کار اخصل ځکه نبی صلی الله علیه وسلم بیعتم کړو ملګرو سره په مال چې خرچي وکړو مما یویل معنا ټول نه بازي رزقنا الله ایمان ورکړي ينفقون خرچه کوي امام قرطبي لري شرط برابر د الله لپاره مخکې موږ دا ویلو دا مونږ زکات الله ولې دواړه راوړي عبد الله بن عباس فرمایي چې کله انسان مونږ کوي خو لیکن زکات نه ورکړي دا مونږ الله دربار کې نه قبليږي او چې سړی زکات ورکړي مونږ نه کوي دا زکات نه قبليږي انسان کې دوه روحاني مرزونه دي یو مرز د حکومت او بل د مال سړی چوشت منصب والا شوالی شری شی عام انسان در عادي کوي دا څه خمقلی د دې مرز علاج پدې کې سجده الله لکېدا او هو لوی خپل څوک دی چې هغه الله دی سړی چې کړه مالدار شي هغه انسان چې غریبانان دي عبادت لایس هیڅ نه کوي ته زکات ورکا زکات ورکې لکه دا مال خیره دی دي خیره د وجنه والد مسلمان به عزت وکم دې اوس نتیجه سره اولئک الله دې مخکې صفاتونه والا هم المؤمنون حقا ام دې یقین مؤمنان دي څوک چې زړه د قران ذکر الله ذکر الله رپیږي ایمان زیاتي پر توکل کوي منځ کې زکات لهم درجات دویله درجه دي ان ربهم دوی درب سرا اوچه درجه څنګه سورہ انفال کې الله مسله جهاد تشریح کی حدیث کې راځي رسول الله فرمایي شهید له الله اصل درجه ورکي د یو درجه د بل مابین کې دومره مسافه لګزمه کو اسمان دي سبون عند ربي معنا په الله پناه راځي په درجه هم ناراضي ومغفرتنا الله تعالی بکنه دا ورزق کریم او رزق عزت مند شهید دي کم کمې زیاتې ته شي الله معافي حدیث کې راځي اول ځاس کې ویني سره ټول ګناونه الله معاف اعلان درزا د قبر عذاب ختمېدل دا وی هر سره نکاح
اوی کسان چې د جهنم لایق سفارش. رزق کریم، رزق پیدامن. مفسرین لګي دینه مراد سره جنت. وش علت بیانې کما تعلق لري تراغلن الانفال لله پوری. حاصل لا اے مجاهدینو غنیمت کې اختلافات مکوئ. وجدا نبی صلی الله علیه وسلم د کور نه چاره بار کې الله نو غنیمت هم نشا شو د الله په اختیار کې کما اخرجک. خطیب لګلی کما کتاب معنا د اس دی لکه څنګه چې تراوی سره ربک استعرب من بیتک استعاد کورنا بالحق د پاره د جهاد. جهاد پاره راوي د کورنا رسل ستا پنيت جهاد دا کار چا کړی الله. غنیمت هم نشاو. وان فريقا يقينا يودلا من المؤمنين الذين مؤمنون لكارهون بد غنن کې ودي جهاد لا طبعا. جهاد طبعا انسان بد غړي شهید پکې دی وینه پکې دا ویات ساتي. مفسرین بیانوي لکارهون معنا طبعا بد دی خو لیکن اول وخت کې چې په عادت شوي نو به دا یو بل لذت دی. په پړ ملاقات راخله به راټینګ ترڅو چې خپل ارمان نه پوره کړی نه شهادت ورو ساعت اوس به بیانې غنیمتونه ولید الله او الله د رسول دی. داخله چې ته جنگ لا راشي ولکه مر لشي رواني څنګه جنجال کوي یجادلونک. داخله جګړه کې احساس را په الحق مبارک جهاد کې جدال من عباس بعد ما تبين اور سيدنا شخار شول كانما غوي کې چلولې شي له موت دې مر لرا وهم ينظرون او دې ګوري اي لګوري نمبر لې چلولې شي او در مقام ګوري طبعا انسان نشي. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم قافله والا رمضان میاشت مو دویم کال د هجرت 314 مجاهدین ځان سره واغسته. الته سفیان دی ډیر مالونه وغیرہ روان کړو لیکن علم چې اطلاع ورکړه چې اطلاع کړي ورکړه د شریعت په درسونو کې واقعي تفصیلی بیان شوی. ابو جهل لاغه اطلاع ورکړه سره د خپل کسانو وروته د قافله په بل تر باندې بوتلا. نبی صلی الله علیه وسلم اطلاع شو چې ابو جهل در عملګرو لوي ویلي مقصد مدو چې من قافله اعلان دي کو لیکن خبره لاړه جنگ تمام شو. څه کوو مقداد څه ویلي وردانګو کړه. دا حال الله ذکر کوي چې دوړلې وي یو مسلح و ابو جهل دی یو غیر مسلح و ابو سفیان دی. ملګرو ویلي چې موږ دا غیر مسلح اعلان دي کو لیکن الله په دې بل مور واړولې. کله کله مجاهدین الله ویسر وسوال سره واچو اراده نه چې موږ ټکر وایو ودی کې الله اسما خپل حکمت دی. وایس پاتیم یعیدکم الله چې کوم وخت وعده وکړه تاسو سره الله احد طائفتین د یو د دوه وړلو ان لکم چې دا به تاسو د پاره دوړلې وي یا قافله او یا راوي وسلوال. د سیرت درسونه کې ویډیو لګا واقعا ابو جهل کسان راويسو باز نتلل اغله نبی صلی الله علیه وسلم ویلي او زما تاسو ګورم نو د خزعات ورته راولېګل. اما مسجد نبوي کې ناس حرم کې خادم له ودا ابو جهل راکړي دي ودا رخصه تر دې بیا یې معنا ته خزای مونږ جنگ له ځل ته پات کېږي اوس بزو سبب ورته اطلاع ورسیدا چې ګوره قافله بشي نو څه کوي. ابو جهل لکه چې تر محمد د فوج نه یریږي په کدا چې عیسی سړي به سر خور مردار شو. ابو جهل مردار شو. تاسو خو غنلا ان غیر ذات الشوکه امانه چې تاسو په لاس درکې شي هغه تکلیف والا شوکه ویل شي غزیلا قافله مراوالو تكون لكم تاسو لپاره دې موجود شي. ويريد الله الله تعالی غواړي چې ثابت کې حق بکلماتي په خپل وعده او نصرت ويقطع ختم کی دابر الکافرین جنت د غیر مسلمو. تاسو خلک دې نرم شینو په شګر ځای لکه اوس مونږ خلک منځ وکاو درس وکاو روزه او نساء قیام الليل او انفاق لیکن الله اسما مقصد داري چې د کافر
جرل زو باسم دا کله وزي چې کله سره ټکر وال شي دعا ما بکی خو لیکن رښتا روسیا کې جواب سوال حاصل داري ادي جهاد پیدا سره اصل الله کافرانو برباد کې چې موږ پرس کې د دې طاقت مخله مور ولي جواب ليحق الحق چې ثابت شي الله اذا دین د اسلام او ابتلاء ختم شي باطل ولو کړه المجرمون اگر کبه غړي مجرمان دا حق ورسای کې بل علت حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم مسجد عائشہ ان الله له سجده شو سخت وژړل وی الله د وړو کې جماعت درې موحدینو دي کنن دي ختم کړو ولستا بندګي به څوک نه کوي دم دی وژړل چې داګیره لم دشوا ابو بکر شه ورغه غاړه ته لاس دي تاو کې شاروخ خان وی یا رسول الله رضا صح الحاح تاو کړه استغفر الله قبلي حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم غلا چلو ټوپنی وایي خوشاله نه ملګرو لوي ویلي ودی چې ابو جهل مرداريږي دلته پلانې نو اے خلکو دی الله له پریاد چا کړي دي محمد صلی الله علیه وسلم کړي نن څنګه غنیمت کې اختلاف کوي اس پاټم تستغیثون رامنا چې تاسو پرې درو کړو ربکم دې خپل رب لا فاستجاب لكم الله قبول کړی تاسو دعا داوا ان یقینا تاسو امداد کوم به الفن بزرو د ملائکه مردفین یو د بل پاسا بشیر روان ردیف آیات دلیل په چې کله ملائکه پر لپسې روان دي مجاهدین چې کله په څنګه کې وشي ګوره منظم وشي چې باندې خیرات ترغلي کله غلا الته منډه کې کله غلا الته یره بمبار کړه خودم بمباري الله د قران اسلامي سیاست یاد کا بالف من الملائکه مردفین ملائک را لوک لیکن الله منظم تاسو منظم نه وشي روړې په باندې سراجم کې پاسه بمبار وکړي یره پلان چې شهیدان شو خود به شهیدان کیږي تا الله د قران سیاست خپل کا منظم ګرځي یو ګرځي نو دې پلان به تاسو نشي راګیږي دا خو غلیظ ګرځي حال ته ډوړې خورو دلته خنداګانې کوا ایس په عملو کې دشمن را لاندې ورسا کې جواب سوال ملائکه الله ولې را لېږي وما جعله الله نو ګرځول الا الله الا بشرا مگر سره او در پاره چې مضبوط شي به پرې باندې قلوبکم سازونه ملګری راشي سره مضبوط شي وسوي کومک بدل الله نه غواړي ومن نصر نه کومک الا من عند الله مگر خالص الله نه ان الله عزيز الله زور ور دي په دشمنانو نه هلاکي حکیم دې کې د الله حکمت لري دې جنرال سوش بل علت حاصل داري دشمن راغه ملګرو کې تحریک شروع کی غونډي وا یری په طرف باندې اوچس مکر قافلم ده دې طرف باندې شګيري وبم نشتا مخکې مونږ ویلو کنه چې نبی صلی الله علیه وسلم مرچه جوړ کړي یو صحابي ورته دا تعالی الله ویل خپل کوي مال الله خپل کوي بدل تم دانه جوړو دا ټول کویان مونږ پټو اخري جرزان نشو دوی چې کله راتل به والده سره معلومه نبی صلی الله علیه وسلم ورته ډیره کړه د باز ملګرو احترام وش نو شي خمنډ نه کیږي او خاور کې کیږي الله دې پاسه باران ورو باران چې بشګه باندې وشنه منډه له جوړ شي کوم انسانان چې احترام شو دغه هغه د غسل ضرورت پوره شو په خاور باندې چې کله باران وشنه خټه جوړ شي دې طرف سمکه کله کول هغه طرف نرمول باران راورول دا پروګرامونه چا کړی دي الله نن ول اختلاف کوي الله غنیمت کار کړي مانو جنجال تاسو کوي نه اس پارټي چپټ رتا سو الله نو اصلي پر کاري باندې امانتن د پاره د امن یو امن دی امانه امن اطمینان لویل چې اسباب د یې ختم شي امانه امن اسباب د یې رشتہ څنګه جګړه ده دیو بس سره په خط کې ناشتي بیا ال عمران کې امانه مخ کې ویل او اصل رشتہ دلته بالعکس کارو کې یې رسخ په یوځي کې من هداد الله رخانه
راوي ورول علیکم بتاسو باندې من السماء دبرنا انوبا ليطهركم جتاسو پاکي به پرېوبو باندې پاکي کړه من السماء معرفري وټول چې الله باران وکړو ما ان کړه دي دمه دمه روان دي ليطهركم جتاسو پاکي ويصيب او ختم كانكم ساسنا ګندګي شیطان چا احتلام شوی دی وليربطو چې کلکواله راولي صبر زونه باندې او مضبوط کی به پرې باندې الله تام ساسو قدمونه اسمه کله کله شری خو هغه خاصیو لیړ غونې جوړ شو شګه باندې وشو باران منډه را جوړه شو حدیث کې نبی صلی الله علیه وسلم ملګری ویلو یو دا چې دشمن نږدې راغی یو دم بغشي کاش کوي دویم چې نږدې راغی گزار په شروع کوي دانا چې دشمن آلته دې جنډه څه پېکای دغه دوه څه صدا نبی وو یو چې کله دشمن نږدې راغی نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو د مور دغه شي تیر کې دانه دا په دشمنی بیل روب راځي سمانه شپتاوي مجاهدین دي یا اصل یو دم دوی لټونه اول نو څه شړقار بجوړ شي که د غره غونې په جانب مقابل کې اټول ور خطا کیږي او دا چې دشمن آلته وتال دور دانه تیر کړه ناس پی یو دی ویلي دیم چې کله نږدې رالل او ما درته وی چې شروع نو بدل د تاسو باندې شروع کوي چې مرمه به ځای لاړ شي ملګری تیار منظم ولاړو چې بالکل صحیح ده اس پاتم کې اسګ نبی صلی الله علیه وسلم په فترم کړي واس پنګیری نه توریه وکړه یو بوډا را روان ورته ویلي وېزه تاسو په فتره کوم دروغ منوي هغه ځانو کې وسته لزان خیم دي عربو کې د مکینه مې فوج روان دي ابو جهل قیادت کوي مدینه مې قومندان روان دي محمد دی عليه السلام نبی صلی الله علیه وسلم خپل ځان یاد کړي سره خیال چې ابو چرته ودا عربي ډیرو خیر سره و نو وی ویلې د مدینه والا چې راغلي نو کې دې شي دې غونډې نه اخوي وس ځکه به دومره وخت را روان دي ابو جهل د دې غونډې نه اخوا وې څومره کسان به تاریخ ټیم نه اندازه نه معلوم یره وی دورې دومره وکانه لالي بس نبی صلی الله علیه وسلم ملګری سره پاس زر وسلوات دي حدیث ابو داود کې شکل لال میدان لا ابو جهل تور پټ گیواله او سرو زرو پټي دی وکیا چولې و بدمعشان خلک یعنی زي لاسه تاولا وزمو مقابله بسوګو سات سے ویل چې مونږ دیو کو الله په فضل او کرم وینا تر زامن رو باسه مولا کم چې مهاجر راغلي علي رضی الله فرمای نبی صلی الله علیه وسلم میدان لوته ما له ویل قوم یا علي ما وی لبیک یا رسول الله قوم یا حمزه یو بل تر زوی راغی مونږ درې واړه د نبی صلی الله علیه وسلم مخ له ودرېدو ابو جهل دغه خو نه عتبه او شیبه ولید را خلاص یو پلار دو زامن دومره قوي پهلوانانو شه حد نشي یو په سره میدان کې خلاص کړو حمزه چې وته د خپل دشمن لا چې د دې اسمه کې را خلاص کړي دوه پړه کې ویزي بشور وېستم ما د خپل دشمن لاندې کې پېشکو زر سره وایي سمې د اثر ته غوڅ کې خو زمونږ تر یو گزار پاغه کې واقع یو گزار پدو ما حمزه ورل السلام داغه نو والو تر څو موږ وړاندې بوتلو میدان نه ام به شي نو دې مقام کې ابو جهل قیادتو رهبری واسره فوج ازمانه سور شي یو دمه راتېش کړو شراتېش کړه باس دواړه ګروپونه الله سره خل شو ملائکه مرالل هغه حال الله ذکر کوي عبدالرحمن سے فرمایي اسما په خواږه دوه ماشومان ودرېدم وما ویل چې راځي تنو ولا خلکو مخوا کې ورشي مضبوطي تنه دا ماشومان بس ما څو کی ویډیو مال ویل چې تر ابو جهل کم دې مې څه کوي وېسمنګ نبی به ستې کړي کنزل ورته کړي دی بل مال ویل وی ابو جهل چې د خپل فوجانو مابین کې ما هغه سره ګوري وی او دقه ساسو صاحب دی وی د څه بشوروالو ته لکه شاهینان چې وی ولا اس اعلان دی وګورځو جنگ جوړ شو عبد الله بن مسعود ګری ګور دا زخمی دی په شوارغه دي سینه باندې ورته کې نه شو ګیر نه ونیو
وې د جنگ توله کوم خوالاړه نمبر آرامي سره ابو جان وې د جنگ توله په دې لاړه چې دا ته مردار شو نه فوج ټول دل دي یره ارمان چې زه یو قوي سره وجلې قریش چې نو خو شوی وکنه ما غو سړیم چرته وجلې او دا خبره مصر علماء یې ذکرې چې محمد صلی الله علیه وسلم نو دا سمې بدر راځي لکه څنګه چې مخکې بدرات لې سره ملګر غړ غوسکا اما او چا به کسان و دی کوي کی ټول ورو ورزول اس پاټم چې وای وکړه ربک سارم الى الملائکه ملائکه لرا انی معکم ذو سوسرهم ومک من سره دی مضبوط کیا غي انسان امنو چې ایمان راوړي معکم د الله کوم کله سړي لړاځي صبر باندې خاص کر موږ باندې زکات باندې تقوا باندې تزکیه باندې قرض اسم باندې د نبی په اتباع او اخلاص معیت خاصه مضبوط کیا غي انسان چې ایمان راوړي سمانا زړه ورته مطمئن کړي یا ډله کې ودرېږي حدیث کې راځي صحابي بچ کله گزار کو کافر ایسه بسرته ال تپرو ته ملائک به مخ کې والو عباس رضی الله ډیر مضبوط سره و د نبی صلی الله علیه وسلم ترو ډېر رچت خلکو خاندان ني یو صحابي راوسو یا رسول الله دا ما تړلې عباس ورته ویل دا اصله کې راځي تړلې تاسو ما خوشي کې به مې وټړی دا دغه څه خلکو آی زه وټړل مسجد جیل پړګي واو سنخ کاری عمر رضی الله عنه نبی صلی الله علیه وسلم مخاطب شو داخله دی پیژندل وینا ودار جبريل مجاهدین و امر غلی و الله ملائکه بشرا واسطه زړه دې چې زبو غرزو ما فی قلوب الذین فزنوا دا انسانانو کې کفرو چې کفر کړي الرب یرا فضربوا وهي فوق العناق تفاسر چټونو هو وی منهم دین کل بنان هر وبن ملائکه بسټو وال بندي ولي ویلي دیږي اشاره دی لا بندا من دشمن شری د مجاهد په خلاف من الله دا معاشره کوي دا ګوتی ته غوسه کوي کله خو مونږ ول دا شیران یو الله حلال کوي وی مجاهد دوی برشه بشراواله یو ګوتی ته غوسه کا دا اسلام سره دا بد اخلاقینه دا عین ایمان دی ساعت ابو نیم سوا کسان حلال نه کړه الله وسټي وا سټي ویلي یو خدای مانه چې گزار ورکړي ژوندې پاتې نشي مجاهد له اشاره وکړه دله چې ګوره مصلحتونه کې چې کوناټو کیولې چې خیر دی پیسې او پیوالو دوی سره دا غوښمه بشارګانو سره دویم چې په څه کواله شي د دې شری د اساوتونو به ډېر ګرانی zarar ور کوي